ش پاکستانی قوم چې ایګنا دا چې کلا کلا ایمیش مړی نازه ما کې شی باز بیا ارچک شی ټول خلک چاله ډاکټر رافیا صدیقی ظلم دا او ستم دا او قید تنهایی دا او امریکا شه بند او دا د میش خیر لیر دو کنه او بیا مې چې کلا مړی از ما شی زپ ما زرات سره خبره کوم خو صفه خبره کوم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم شکور رسول یو ونن توسه سره په دوه اهم عنوانات سره مخاطب یم یو عنوان دا د ډاکټر افیا صدیقی متعلق او یو عنوان دا د لکه مروت هغه غریب ډرایور متعلق چې اخ سره په دا ایواد به ورځ شه ډیر انتهایی ظلم وشو وا د ظلم شکار شو دا دوه عنوانات مو په یو ټیم باندې په دار وغوښتل قدر منه چې د ډاکټر افیا صدیقی چې کوم ا د کوم ظلم شکار دو او د دهایی نه شکار دو تقریبا 15-16 سال شل چې ا د ظلم شکار دو او میش پاکستانی قوم چې ایګنا دا چې کلا کلا میش مړی نازما کې شی باز بیا ارچک شی ټول خلک چاله ډاکټر رافیا صدیقی ظلم دا او ستم دا او قید تنهایی دا او امریکا شه بند او دا د میش خیر لیر دو کنه او بیا مې چې کلا مړی از ما شی زپ ما زرات سره خبره کوم خو صفه خبره کوم مو چې کلا یاد خبره موډ جوړ شي به زه صفه خبره کوم چې صفه نشه کوي به کاونه لوري نو چې کلا د میش مړی از ما شی کنه باز به میش بیا ښینی دا چې بیا خو چې مړی سړی از ما شي به سړی ته خیب ویر شي بیا خپل دا ټول قوم خیب یا ولا شي دا ټول قوم به خیب یا ولا شي هغه نه بعد دغه واقعیا د دې ډیر اور ولا د لکی مروت ول ډیر اور سره چې کوم ظلم شو دا او سمرا جبر سره شو دا او سمرا غیر انساني سلوک سره شو دا دغه زک کنیکشن ازکا جوړاون د ډاکټر رافیا صدیقی سره چې میژ مطلب د ډاکټر رافیا صدیقی و سپاتا و کو سپشتنا و کو چې هغه سات سمندر پار دو د 10 خلک سره دو چې میژ حکمران یا معذرت سره نشي ورشاغدای و چې میژ حکمران ورسی به پټیټ سر ورسی به و دې نه پاتا سې کو ازکا از هغه زړه مې ډېر سوېزي او زړه مې ډېر مطلب د جوشو کو کلا کلا خو د ډاکټر افیا صدیقی په بارش زب خبره په دانه شو کوي چې بیا مونږه ودا سه داسې کیسې وشي چې به په باندې ځیا له خورم بیا ورسته چې یار دا نوې پچار به هر حال اغه ته هم هیڅ واس نه ورسه ادم هیڅ د واس نه بار دو تا به تسلیم کوي وي خپل به وسی خپل غریبي خپل چې کیما مطلب د میش هغه کمزوري د کنه اوی تسلیم کوي چې اغه ته میش واس نه ورسي ا چې کدی سی په کول میش و بس چوي چې سره تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے خو او یو چې دا کنه بیا پچار دادو چې ته خو پښتنه ویا شي به چې میشه دغ پښتنه نشي کوي دغ دی شي او د میش د قوم دغ سړی پښتنه نشي کوي د دمر ظلم او دمر وال په تیر شلو دمر داسې وس ایک جنواری نه وای چې د دغ پښتنه میش نشي کوي بیا افیا صدیقی چیرې دو یار میش ته اغه تسو غاسو راسي به زوین چې دغه قوم چې دغه یو جذباتي قوم دا او د خپل جذبات نه روزي لشکي خپل چې کوم جذبات یې هغه کنټرول سوتی او په دماغ سره چار کوي دغه ظلم چې وشو اته ظلم چې کوم مجرم دا اټیک تو اس بان خدا په حوالات شه خو خالی په حوالات شه بان کول خو حل نه دا په چار دادو چې دتا داسې سازو ملاو شي زدا نه وي چې دای د پانسی شي یا د بنده والو شي یا د بنده هغه شی ظلم وشي چې کوم دوک زتا وینچ دتا داسې سازو ملاو شي چې دای نشانه عبرت جوړ شي ایس نشانه عبرت جوړول هغه په مونږ ډیر شو د ادارې ول خلق په پیژي چې اسرنګ جوړې دای شي او دوه ما خبره دا غو چې افیا صدیقی چې کیما دو د پاکستانی قوم خیر لیر دو او کیم قوم چې خپل خیر لیر نشي ګټای بیا زوین چې د قوم ته قوم ویل پچاریا نه دي د میش حکمرانون چې دي هغه دمره به واسه دي کمیش سل ورا چغه وای یا او سل ورا د خپل احساسات او جذبات اظهار وکو هغه بے سود دی بالکل پدا چې حکمرانون چې دي کنه د مو حکمرانون هغه د دغ زوی رسا سترګه غړای چې دغه زوی ډاکې شي کنه بس بدای معذرت سره نه په دین تړلا دا نه په اسلام تړلا دا نه په پښته تړلا دا نه په پاکستان تړلا دا تو شا نو پېژنې خالی دا زوی پېژنې او نوٹ پېژنې او ډالر پېژنې او بهر حال دی رہے نه پسا ز دا ټول قوم ته گزارش کوم چې افیا صدیقی چې دوه دغه خالی په دا ویډیو باندې نه خلاصې چې مې یو ویډیو کو یا مزمت کو یا شور کو یا شغاب کو دغه د پوره پروپر سفارتی یو کوشش پچار دا یو سټراګل پچار دا او دی چې هغه کیمه خلک نه ولیدو
چا میشتو سے امریکا او توی چا اپ دنیو شد یو بدماش خوندے رول پلے کائی نو دے ایک بدماش نا دا پشتنا کو کس دا کم از کم اوشی کنا دا انٹرنیشنل کمیونیٹی پا مقصد دا پشتنا زنے اوشی چا یارا دا میش خیر لیر دے گرفتار کردی دو کچیر سا دا سے جرم یہ کڑائی باز بے خدا بی در سارا او کا جرم یہ نہیں کڑا او ناجائز دے دیر سوتری بس بے خو دا غا ڈیرا وا کنا دا 15 16 سال دے ہر کس ما زیات پتر ک ز اغه ازیت نو مینا نشو خستای جا کیم کیم ازیت نہ پدے بندے تیر شوی دی بہر حل پشتنا پچار دو پشتنا پچار دو دغه دوڑے واقعے پشتنا پچار دو تو سڈیرا مہربانی وسلام